پیاری کی پا بار بار گٹویلی دینا ما در کی ولی دل کارونا یاد بلدر چوکنا کی نبندوینا بالانو مرا پسید غالا زما د مجلس و څنګ څمک شنه مینا دغله پغر کی هم زینوی یاری کوش یار الله خپل شرموینا په باز خلکو باندې مورم د باز خلکو په یاري فخر کوم یاره دو کوشش نکړم اغه زما یار په یو چم بیرتا ګټم ستاره کم ډیرو خلکو خرڅ کړم زه د یاري بخت یو چا سنه لرم و ماته هم پرات رازونه د یار رازونه بجتان بیانوینا زهی زتلانا شرار یار لوٹ کړی یم یاری دوکا د یاری پاټی بیا به یاری لشات نزور کوم زما په هست کې یاران ډېر ول اوس چې غریب سوم پر دنیا یار نه لرم زما له هر یار زړګی ماتي زه د یارانو داسې در په در کړم توره توبه مې د یاري ده زه عزت لا نشر په ژوند بیا نه کوم زه د خپل ځان اختیار ټول ورکم هغه یاران ما پر غاښو ومشلوینه اصلی می در جار کړه هغه یاران چې نن زما پوښې وینا زه د یارانو ګیله نه کړم قصور زما دی د هر جت یاري کوم وستی دی خاص جانان زله یادوم ستا یاري زه څومره وشار کړم بیا به د زړه راز چاته نه بیانوم غما زه خدای دې نور خراب که په مکان یې یار دې منکر لما کنه ستا په یاري زه توان یم بیلتون دی زوړم مثال نور یاران کوینه په کومو سترګو باندې یاد کم تا دغه ماس په خوله له ما واخیسته لاسونه زه خو چې دومره ډېر هزار کړم تا به ضرور جانانه بل هزار وینه چې وا بیا به مې په خوله کې
مغرور خلق زبیخی شریر وما حسن پرست دامی واوره وکال باد بنخری پر در کوما او دا خاص فرمایش د عزت الله ناشر چې مسافر دی د دوبۍ څخه شخصانه دغه غزل فرمایش ته د بلای دیر سي تا عزت الله ناشر وشار کو بیا که یاری کول اول به یار تلینا پام با د ځان سره ډېر کړم د نن سبا یاران په زړه تور وي مینا د ډېر خلکو هر سایل دی شاعر زفر جانی او تا تمات خورنا تجربه کار سوم په یاری کی ما عزت لا نشر سبق جوا خستونا سترګې مې نه باندې رولیږي زه چې غماز دا ستا په څنګ کې ووینمه عزت الله نشر کې اوسي زه وا دوبۍ ته ورلیږم سره ګلونه زه حصه خان شوقي دا وایم و عارف خان ته د زړه وینې ورکومه بلبل پر ګلو مینېږي زه ستا له وجه خود پر خار مینېدمه